Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajmain. Grand Ustano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dusano program ki tausta har kalli aw streamishwa Rabbil Azal, Khaliki Kainat, Zamun Ustasu, Lidal, Auridal, Wayal, Dahar Sabakhpalu, Janabki, Kabul, Omanzuru Farmai. دوستان نن با تاسو سره په یو مضبوطه او کلکه موضوع باندې خبره ترې کومه تر پروګرام اخره پورې به زمونږه زیر بحث یو موضوع وي په یو موضوع باندې به خبره ترې کوو کله نا کله داسې ورځې راشي نو په داسې ورځو کې به مونږه په یو موضوع باندې د قرآن کریم او د احادیث مبارکو نه یو خاص موضوع باندې به خبره ترې کوو په هغې باندې به روشنایي اچو الله پاک د او کی چې اول ما تا او بیا تاسو ټول کتونکو ته په دې باندې عمل کول توفیق نصیب فرمای دوستانو دین اسلام مشتمل دی په بنیادی توګه باندې په دوه سیزونو باندې یو تا اوامر ویل شي او بل تا نواهی ویل شي یعنی په ساده او پښتو الفاظو کې مونږ دا الفاظ ولورکو چې اوامر یعنی د الله پاک او د رسول پاک طرف نه هغه کارونه چې په هغې باندې د کولو حکم شوی دی چې دا اوکی لکه مونځ شو اودس شو زکات شو جهاد شو او دارنګ ذکر اذکار شو درود شریف شو خدمت خلق شو انسانانو خدمت شو او دارنګ مور و پلار ادب شو د استاز ادب شو دا کم کارونه چې مونږه په دې نیت باندې کوو چې په دې باندې الله پاک مونږ ته اجر او ثواب راکړي او مونږ ته الله پاک او رسول پاک په دې باندې حکم کړی چې دا اوکی هغه حکم ځان نه خبره ده کله به دا حکم داسې وي چې هغه به د فرضو درجې ته رسي داسې حکم به وي چې هغه به د واجبو درجې ته رسي داسې حکم به وي چې هغه به د سنت مؤکده حکم ته رسي سنت غیر مؤکده حکم ته به رسي مستحب ته به رسي نو دارنګې چې کوم احکام الله پاک نازل کړي دي په هغې کې د کولو حکم شوی دوستانو هغې ته اوامر ویل شي او دارنګې دویم نمبر سیز چې هغې ته نواهی اسلام وایي نواهی دوستانو دې ته ویل شي چې کومو کارونو نه الله پاک مونږه منع کړي وو چې دا مه کوئ دې ته مه نږدې کېږئ په دې کې الله پاک قهر او غضب دی هغې ته نواهی ویلی شي لکه مثال مونږ ویلی شو په هغې کې دروغ دی شراب خوري ده زناکاري ده غلا ده او غیبت دی او دارنګې تیر په تیره باندې حسد دی نو دغې دوستانو دغې سیزونو ته نواهی ویلی شي اوس چې کوم کارونه د کولو واله دي هغې په کولو کې اجر او ثواب دی هغه انسانو کې اجر او ثواب ورته میلاو شي او د دغې نیکو کارونو چې انسان اراده وکړي انسان نیت وکړي زه به دا کومه په هغې کې انسان ته اجر او ثواب میلاویږي او چې کوم کارونه داسې دي چې کوم کارونه د یعنی هغه احکام چې په هغې کې حکم دی چې دا مه کوئ څه ته نواهی ویلی شي نو دوستانو په دې نه کولو کې انسان د ګناه نه بچ شي خو که چېرې یو انسان ته د دغې د نه کولو سیزون نه یو سیز ورته ژوند کې مخې ته رالو او په کولو باندې قادر و په کولو باندې قادر و نو نه کول نه خو انسان چې نیکی ګناه نه بچ شي عذاب نه بچ شي خداوند قدوس د قهر او د غضب نه بچ شي په دنیا او آخرت کې خو که چېرې په لاس باندې یو ګناه کار وله ورغی او بیا یې ونه کړو نو ګناه نه خو الرېډي هسې هم بچ شو چې ده ته اجر او ثواب هم میلاو شو وجه دا چې دی په دې ګناه باندې قادر و په دې ګناه باندې د قدرت درلودلو خو هغې باوجود هم د ګناه ونه کړه نو ده ته د ګناه نه د بچ کېدو اجر او ثواب هم میلاو شو لکه یو مثال عرض کوم مثلا یو کس دی او هغه لار کې مثلا موبایل د چا په جیب کې دی او ښه ورته اندازه ده چې دا موبایل زه راوباسم دا نه خبرېږي یا په سیټ کې ورسره پروت دی شاته بل سیټ والی که لار راویستی شي یا کس اوده وي او بس ګاډي نه کوشي اسانه موقعه ورته میلاو شو د غلا د موبایل والا یا پرس دی بټوه ده یا پیسې دي د جیب نه راوتي غرض ده چې د غلا موقعه ورته میلاو شو او دی په دې باندې قادر و چې زه دا غلا وکړم دا نه خبرېږي بس ما لاس لو پیسې مثلا راشي خو ده آلرېډي دا کس مخکې
راویخ کو ورتوی چې جناب والا دا موبایل سنبال کا سو کې در نه اوچت نه کی یا دا بټوا د جیب نه راوته دا لګه سنبال کا وغیرہ وغیرہ خدای دغه سیس کم د غلا مو کمل او شو هغه غلایو نه کا کس لې مال محفوظ کو نو دغه انسان ته د ګنا نه خو آل ډیا سم بچو ګنایو نه کا ځکه چې دا داسې امر دی پدې کې چې د نه کولو حکم دی داسې حکم دی چې د نه کولو اډر دی پکې لہذا دې ته نواحی ویلې شي نو دا نه کولم بیا اجر او ثواب دی نو دوستانو بنیادی طور باندې کچر مون قران کریم فرقان حمید مونگا لٹ پلٹ باندې تلاش کو نو مونگتا او یا احادیث مبارکہ مونگا تلاش کو نو مونگتا دو قسمہ بنیادی سی زونہ ملاوی گی یو دا کولو احکامات تی او یو دا نہ کولو احکامات تی دا کولو احکامات تا اوامر وائی او دا نہ کولو احکامات تا نواہی ویلشی او بیا چی آیاتون مبارکہ تلاش مونگا اوکو نو بیا رب العالمین خالق کائنات رب ذوالجلال دا پیغمبران و منصب چی خود لے دے دا اولیاء کرام و منصب خود لے دا علماء کرام و منصب خود لے چی دا پیغمبرانو او دا علماء کرام و منصب و ذمہ داری او ڈیوٹی سا دا نو قرآن کریم کنتم خیر امتن کی دے طرف تا اشارہ کرے دا چی دا امت تا دا نبی پاک مبارک امت بہترین امت تے پا دی بنیاد باندے چی دا نبی پاک امت تے خو ورسرا دا غی امت ڈیوٹی دا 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 غی امت تا علماء ڈیوٹی دا دا چی دوی بسا کئی تا امرون بالمعروف وتنهون عن المنکر کم کارونا چې د کولو دی په دې باندې به دغه علما او ذمہ داری دا چې دا به اډر کوي چې دا تاسو او کوي د پیغمبرانو ذمہ داری ته امرون بالمعروف دا چې د نیکانو حکم کوي او د پیغمبرانو د علما کرانو ډیوټي دا ده چې وته امرون عن المنکر وتنهون عن المنکر او تاسو به د ګناهونو خلق بچ کوي نو کچری مونږه بنیادی توګه باندې د اسلام که دا علماء دا فریضه و گونو نو آغی فریضه هم دادا چاگوی با امر بالمعروف کئی و نهی علی المنکر بکئی نیک عمل حکم بکئی دا گنان بے بچ کئی نو دا دغی تمهیدی کلیماتو پا زمن که زما مقصودی دستاسو پوها داوا چه دا رب العالمین پا جناب کی انسان دا نیک عمل و نظرانه وړاندې کوي دا هم یو نیک عمل دی او هر یو نیک عمل یو خپله درجه لري د فرض خپله درجه ده د واجب خپله درجه ده د سنت خپله درجه ده د مستحبات خپله درجه ده هر یو عمل چې د الله پاک په دربار کې خپله درجه لري خو تیر په تیر دوستانو لکه څنګه ما گزارش وکړو چې بعضی ګناهونه دي نو ګناهونه انسان نه کوي خو ګناه او نشوا د مجرم نشو خو کچره ګنا مکمل او شوا د ګنا مکمل او شوا او انسان بیا هم ګنا او نکا زما موضوع په همدې ځای کې زما خپل موضوع طرف ته روانه کما او هغه د انسان ګنا مکمل او شوا او ګنا او نکړه نو د مجرم هم نشو او د تب اجر او ثواب هم ملاویږي او دا گویا یو قسم تا ایک تیر پر دو شکار دی دا گناہ نہ بچ کے دل او دا انسان گناہ نہ بچ چی او دا گناہ نہ بچ کے دل با دا پارا یو زان لسعادت چی او بیا پا گناہ نہ کول دا پارا با اجر و ثواب اولی کلے شی نو گویا پا دغی انداز باندی مونگ پا پوشو چے گناہ نہ بچ کے دل ہم اجر و ثواب دے دوستانو یو گناہ دا سے دا دیر گناہ ہون دی چے مونگ سر روز بروز مونگ دا آغی سر فیس کی گو روز بروز آغی سر مونگا مخامخ کی گو نو پاگی دیر گناہو ندا سی دی خو یو گناہ پاگی که چیز مونگ دا پروگرام موضوع دا اگا حسد دی حسد گناہ دا سی دا دوستانو چی روز بروز نا بلکه پا لمحا لمحا بانده دا دغی گناہ سر مونگ مخامخ کی گو او مونگ دا دغی گناہ سر فیس کی گو نو دغا حسد اس یو گناہ دا چی مونگ لبار بار لاس بانده موقع رازی خو کچری مونگ اے نکو نو دا گناہ نا بچ کے دل با یو سعادت چی چی مونگ دا اللہ مجرمان نشو او دویم سعادت بدا شی چی مونگ گناہ او نکڑا اللہ پاک با اجر او ثواب مونگو تاسو تا ملاو کی نو دستانو زن مونگز دا پروگرام چی کما نن موضوع دا آغا حسد دے چی لحظہ لحظہ لمحہ لمحہ باندے دغی گناہ مخامختیا مونگو استاسو رازی نو دستانو رازی حسد ستوائی دا حسد گناہ سدا دا حسد عذاب سدے حسد رازی ولے او حسد علاج سدے پتا جی ٹولو خبرو باندے با شاء اللہ حضرت پروگرام آخیرہ پوری خبر یاتر رکو ورشان دماخلو دمینا بعد دوبار رازو
دوستانو یو ځل بیا پروګرام کې هر کلی او ستړي مشي وایو تاسو ته او لکه څنګه د مې نوړاندې مونږ د تمهیدی کلماتو په لار کې ما تاسو په آخر کې د خبرې نه آگاه کړی چې زمونږ د پروګرام نن موضوع ده حسد چې دا حسد دغه ګناه چې ده دا زمونږ په ژوند کې ډېر زیات زور نیولی دی حسد زمونږ په ژوند کې یو غټ ناسور جوړ شوی دی د ډېرو اختلافاتو او د ډېرو جنگ جګړو او د ډېرو فساداتو د پاره یو سبب جوړ شوی حسد خو ما عرض وکړو چې دا حسد د ژوند په هر مرحله کې او په هر لحظه کې موږ تاسو ته پیښیږي زنانه یو ځان له حسدګری دي او زموږ سړی هم په خپل میدان کې د حسد میدان وړی دی خو یاد ساتئ دوستانو اول په حسد باندې زه تاسو په اول غواړم چې حسد وایي څه ته او بیا به دغې حسد په حواله سره کوم ضروری ضروری سایډونه دي ضروری ضروری متعلقه خبرې دي د بیانولو کوشش کوم الله پاک د اول ما ته او بیا تاسو ته عمل کو توفیق نصیب فرمایي بیانول خو ډېر آسان وي خو لیکن چې کوم عمل کول وي دا ګران دی زه یې په لنډه کیسه کې بیان به کوم ګنټه پروګرام یې تیر به شي خو بیا دغې خبرو باندې ما ته عمل کول او بیا بل ته عمل کول دا ډېر ګران کار دی خو الله به فضل او کرم باندې به کېږي الله زموږ استاسو د خپل دین د تمامو احکاماتو تابع او متبع او مطیع وګرځولی کی دوستانو حسد دې ته وایي چې یو انسان دی او هغه د بل چا سره د الله پاک یو نعمت وګوري د الله پاک د ورکړې شوي د نعمتونو نه یو نعمت باندې د نظر پریوزي او دا ووایي چې یا الله پاک د فلان کلی چې دا سیز ورکړی دی دا سیز د ده نه واخلی دا سیز د ده سره چې نه وي یو درجه یې حسد دا ده چې الله دغه سیز د ده سره دی ده نه یې واخلی او مال یې راکړي دویم نمبر درجه یا الله پاک که مال یې راکړي او که نه راکړي خو د ده نه دا نعمت واخلی د ده نه دا خوشحالي واخلی دا د حسد تعریف علما کرامو لیکلی چې دا یو دوه قسمه درجې دي چې دا اولنۍ درجه خو ډېره زیاته چې یو درجه دا ده چې د انسان د دغه نعمت پسیړوند شي ختم شي ترېنه او ماته میلاو شي او یا دا چې خدای پاکه که مال یې راکوي او که نه یې راکوي خو چې ده نه دا نعمت واغستلی شي به طور مثال یو زه به د سړو مثالونه ورکوم د ښځو مثالونه چې کوم زما د تجربې او د نظر او د تجزیې لاندې دي مثلا یو ښځه ده او هغه یو بله اندرورې ده یا بله یورې ده او هغې په خپل منځ کې ښکلی ژوند رواني چې کله نوی نوی واده شي خو بیا وروستو مثلا د یو ښځې خاوند ډېر په خپله ښځه باندې مهربانه وي سیزونه میزونه ولا راوړي جوړې موړې ورته کوي زنانه خو جوړې غواړي د دوی ژوند په دغې سوټونو او په جوړو کې تیر شي خو لیکن دا بله وایي چې د ما خاوند هم داسې شي خو د دې سره چې وران شي او د ما خاوند داسې شي د ما سره او د دې دپاره مونږه قسمه قسم اسباب اپناوو کله دوکا مونږه ورکوو خاوند ته چې ښځه په ګرانه نشي دغې نعمت د دغې ښځې چې کوم نعمت دی او دا ټول نه غټ نعمت دی چې خاوند د خپلې ښځې سره ډېر د سکون او د خوشحالۍ ژوند تېروي دا د ښځې د پاره ټول نه غټ نعمت دی خو لیکن په دا بلې باندې ځایېږي نه چې دا نعمت د دغې اندرور سره یا مثال د یور سره زما ښه نه تېرېږي مثلا نو دې دپاره دی مختلف قسمه اسباب کله دوکا کله خاوند ته شیطانی کله فراډ په دې باندې به مونږ خبرې کوو چې دا حسد ولې انسان نه پیدا کیږي انسان ولې حسد کوي د پروګرام په اخر کې په دې باندې راځو خو غرض دا چې د یو ښځې د خاوند سره دغه ریلیشن او د ښایسته تعلق او د مینې محبت شپې او ورځې چې کمې تېرېږي په بله ښځه باندې نه ځایېږي او په دغې زړه کې ورته حسد او دغه کینه ساتي نو دا ښځه راولګي او د هغې نعمت ضایله کول شروع کړي یا نعمت د ضایله کېدو وظیفې شروع کړي یا مونږ ډېرې بدبخته ښځې به ورته ووایم چې لاړ شي چېرته تعویزګر له لاړ شي هغه هم د الله په قهر باندې ککړ وي هلته لاړ شي ورته ووایي چې هره ماله
دا سه تعویز وکاو چې د خزه خاوند په مینس کې لانجه کنجره شي مونږ غا تبا ده چې دی عالم تبا شي نو هغه بدبخت انسان راولږي پیسې تو غاړي درې زره سلور زره لز زره زده الله په جادو کوم او بیا سنا سه عمل وغیره وکي او هغه په اختلاف باندې ککړ کی نو دغه سه سیزونه اپنا ولو بیا د بلچا نعمت خرابولو ته دوستانو حسد ویل شي دا مې زنانو یو مثال عرض کو دا سړو په مثال طور پر سړو کې هم دا حسد شه داشته تقریبا پزمکه باندې آغاز هم سړی دا حسد نکړې او زه عرض کوم خو دوستانو لکه مثلا په سړو کې یو کیسه دا راځي چې یو کس ته وغه مثال تر تر بور دی تر زوی دی کزن دی تر دی ماما زوی دی ماما دی وغیرہ وغیرہ او هغه یا خپل قریبی دوست دی وغه ډیر مخکې لاړ شي بزنس کې کار روزګار کې او د خپل باندې مغه یا سرکاري تنخواه س پرایویټ جاب نوکری پاغه کې اختی د سوچ کی او دا غوت شماري چې دا د ماده زم داسې او دیم داسې او ما سره یو ځای سکول لا یو ځای کالج نه ما سره فارغ شوی دی ما سره یو ځای په د فلان کې اداره کې ما سره ټیچر او مثلا یا ما سره فلان کې نوکر پېښو او د په دې ورځو باندې اوس په پراډو گاډي کې ګرځي ودا کیږي ودا کیږي او د بس غوت شماري او اخر دا د حسد چې کم اور دے دے پسڑ کے راوچت شی او اللہ تو فرما اللہ تو چھ یا اللہ پاک دا ہم بس ما خون دے کس ودل دمر ترقی ور کڑا خدای پاک دا مان نہ زائے گی دا گاڑیم تو اخلی دا موٹرم تو اخلی او دا کورم تو اخلی خدای مال را کے او کمال نہ راکم خدای ددن واخلی جے ما سر بیا د لس زرو د شلو زرو پو نو کرے او جاب تکیری نو دا دوستانو دا مثال ما تاسو جناب کی ونا کہ دا دوستانو حسد دے د دغه مثالونو په زمره کې کچره تاسو په خپل باندې دوستانو او زه په خپل باندې سوچ او فکر وکم چې آیا مونږ د سمره ډیر حسد موجود دی که زمونږ د رونو سره دی که زمونږ د بابیګانو سره دی که زمونږ ایون تر دې پورې چې د مور سره هم حسد کیږي د پلار سره هم حسد کیږي او دارنګ د قریب نه قریب رشتو پورې مونږ د یو بل سره د حسد په غونډې باندې ناس یو خدا پته راته نه لګي زمونږ چې کوم حسد ډیلی بیس باندې روان دی مونږ د څومره لوی حلاکت سره مخامخ کیږو مونږ زنانه په ډیلی بیس باندې په کور کې د کم حسد اور لګېدلی دی دا څومره سوځېدل کوي دا څومره د انسان دپاره نقصان دہ وي دارنګې زمونږ کم سړی دی او کار روزګار او په ژوند کې څومره حسد ساتي دوه جن ستوري دی یو بل سره نږدې دی او دیوال په دیوال دی هغه یو خلک روان دی بل ل گزار حال روان دی نه بل په زړه کې اور بلیږي د حسد واره چې د گاک ولې زیات دی کله شیطانی کوي دا خراب سیزونه خرڅوي کله وایي زاړه سیزونه خرڅوي کله خلکو ته وایي چې ایکسپایر سیزونه خرڅوي خو لیکن د هغه حسد لمبه چې دا په مختلفو ګناهونو کې انسان په خپله باندې مبتلا کی لکه څنګه د نقصاناتو د حسد کې مونږ گزارش کوو نو غرض مده دوستانو چې دا څومره زمونږ ژوند دی دا د حسد سر روان دی او که په های لیول باندې مونږ واخلو تاسو وګورئ زمونږه چې کوم سیاسی لیډران دي یا سد دوستانو زب په یقین سره دا خبره کوم بلکې په دعوی سره دا خبره کوم چې دا سیاسی اور چې لګیدلې دی یو په حکومت باندې کینی نور په چوکونو کې راغونډي چې دا راوغورځو او دا چې بل حکومت کینی دا بل په چوکونو کې کینی میټینګونه شروع کی چې دا راوغورځو دا څه شی دی دا کم یو سیز دی چې دا مونږه سیاستدانان اپوزیشن لیډران د بل د غورځېدو لپاره ناسي سو په میاشتو میاشتو په ډیچو کې ناسي او سو په میاشتو میاشتو باندې په کراچۍ کې راوځي او سو په بیٹکونو کې اتفاقونه سره کوي زه د یو طرفداریم نه کوم ټول چې دي دا یو شان دي په حقیقت کې دومره غټ فرق پکې نشته دی خو بهرحال زه به دا وایم چې دا کم سیز راوچت کړي په های لیول باندې یا سره دوستانو د دې بنیاد چې اوګرځېږي دا ټول حسد دی دا ټول حسد دی او زه وایم چې کچر دا حسد نه وای او هر یو د پارټي لیډر د الله د رضا د پاره او د ملک پاکستان د پاره او د پاکستان عوامو د پاره د صحیح نیت باندې ودرېدلې وي یقینو کې چې هغه لیډر چا د پلارم را گزار نه کی دغه په خلاف باندې بچا پلارم وټونه پول نه کی هغه لیډر چې څوک د الله د پاره د دین د پاره
او دا شان دي مسلمانانو پاکستانیانو د پاره سو پر رشتونی زړه باندې ولاړ دی اغه په 15 کال بعد کورسین واپس را غرزيږي نه 15 کال بعد به وخت به ختميږي او واپس به کورسې باندې کیږي او واضح مثال زب یو ارس کا فعل حال زمانہ کې طيب اردگان چې کوم دی اغه داغي تاسو به مانه پاغي باندې خبرې خو څومره مونږ پويګو بهرحال غرض مداو چې حسد یوازې مونږ عوام نه کو بلکې زمونږ لوی لوی چې کوم سیاستدانان دي دا اور چې لګېدلې دی او په هر الیکشن کې اور لګېدلې وي زور عوامو ته وي یا ساتې دا هم د حسد جنگ دی او بیا به زه یو خبره به وکمه او ضروري کوم د دې د وجه نه چې دا موضوع په خپل ذمن کې دا ټولې خبرې را جمع کړي هغه دا چې حسد که چېرې مونږ فرقواریت واخلو د دین فرقواریت واخلو په مسلکونه واخلو او په مینځ کې چې کوم فرقواریت دی دا فلانکیم ډلې والا دی او دا د ډینګلې ډلې والا دی د پسې مونځ کیږي او د پسې مونځ نه کیږي او دا داسې او دا داسې دوستانو یاد ساتئ د دې بنیاد هم ټول حسد دی د دې بنیاد هم ټول حسد دی او کچرې د دې بنیاد د الله رضا وایي د دې بنیاد د دین اسلام اشاعت وایي په صحیح معنو کې ظاهره باندې خو هر څه به دینداري ښکاري خو لیکن په صحیح معنو کې کچرې دا دینداري وایي نو 313 صحابه کرام په زرو کافرانو باندې په جنگ بدر کې غلبه کوي او په هر میدان کې صحابه کرامو اغه پلیتو کافرانو مشرکانو له شکست په دې بنیاد باندې ورکړو اسلحه کې کم مسلمانان په تعداد کې کم مسلمانان او دارنګ په افرادو کې کم مسلمانان په تلوارو کې کم مسلمانان خو میدان کې فتح ول مسلمانانو صحابه کرامو زکوا چاغوی کې حسد خپل مینس کې نو اغه په خپل مینس کې او دارنګ د دین د پاره چې کم اخلاص او اغه د هر چا نه بلند او بالا غرض مدا دوستانو چې کچری مونږه په خپل مینس کې علماو ګورو تر دې پورې علامه رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې لیکي چې شیطان یو ورځ الله ولی سره ملاو شو او شیطان سپه خرونو باندې بوجه چولی دي او روان دی ډېرې بوجه دي ډېر خرونه دي د مخکې دی او خرپ سره روان دي الله ولی ورته وایي چې ته شیطان نه چې آو دا کرامت وی د الله ولی د پاره چې دا یو نادر سیز د الله د ولی نه ښکار شي هغه ته کرامت ویل شي همونږ ته سبق نو وای چې الله ولی ورته فرمایي چې دا تاسو سب بار کړی دی په دې خره باندې چې دا ګناهونه دي چې په دې باندې سکه یو خره د پاسه یو ګناه د تکبر دی هغه بلکې حسد دی بل خره د بوجه د پاسه اغه بلکی لوی ده بلکی فخر ده بلکی مال و دولت ده غرض دا چې تمام گناهونه حرام خوری ده نو دا ټول دا چا باندې تقسیم ای نو ورته وای چې دا تکبر په مالدارو خلکو باندې تقسیم وا او دا حسد چې دا په علماي کرامو کې تقسیم وا حسد په علماي کرامو کې تقسیم وا دا علماي کرامو کې په خپل منس کې د حد درجه حسد موجود وي یو عالم د بل عالم شاگرد نشي برداشت کولای دی یو عالم د بل جماعت نشي برداشت کولای مدرسه نشي برداشت کولای دا حسد یو داسې وبایي غوندې تباهي ده لکه څنګه دا کرونا تیره شوې ده چې نه بوډا کتو نه ځوان کتو نه ماشوم کتو نه مسلمان کتو او نه کافر کتو او نه خپل کتل او نه پردي کتل او د هر چا په کور باندې نشوي دارنګي حسد داسې د کرونا وبا په شان یو وبا ده چې نه عالم ګوري نه ملا ګوري او نه مسلم ګوري نه غیر مسلم ګوري د هر چا په زړه کې چې چا سینه کې زړه موجود د حسد بوی او د حسد ګناه چې د مخامخ کیږي خو نیک بخت دی هغه خلک دوستانو خوش قسمت دی هغه خلک چې چا زړونه د بل چا د پاره د حسد نه پاک دی الله پاک دی صحابه کرامو د پاک زړونو په خاطر باندې مونږ پاک کی دوستانو یو صحابي چې خوش قسمت زکه دی یو صحابی رسول حدیث پاک کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو سره په یو ډله کې ناست دی او څومره خوږه ډله بوا نبی پاک ورته درس کوي او صحابه کرام ناست دي څومره پر کیف نظاره بوا خو بهرحال نبی پاک مسجد نبوي کې ناست دی تشریف فرما دی صحابه کرامو ته فرمایي یو کس به اوس را دننه شي او هغه چې دا هغه انسان جنتی دی صحابه کرام ډېر زیات په انتظار شول چې دا به څوک وي چې هغه دومره خوش قسمته دی چې نبی پاک په ژوند کې د هغه ته د جنت بشارت ورکوي
چې یو کس یو صحابي رسول دی رادننه شو صحابه کرامو شاته وکتل رادننه شو جمعه ته اودس یې کړی او په ږیره مبارک کې د اودس والی اوبه هم وې او خپل پیزار چې و هغه پیزار یې په دې تخر کې نیولي و را روانو صحابه کرامو ډېر رشک وکړو چې وګوره دې ساده صحابي رسول ته چې نبی پاک دا له خبر هم نه دی منځونو نفلونه را روان دی او دته د الله د رسول په زبان باندې ډیګري او سرټیفیکیټ د جنت ملاویږي صحابه کرام فرمایي چې مونږ وکتو بس داسې خاص مونږ متاثر نه شو چې د په ژوند کې بس داسې نیک عمل وي سبا له بیا نبی پاک فرمایي یو جنتی صحابي را داخليږي وګدل پرونی صحابي بیا را داخل شو په درېمه ورځ باندې نبی پاک فرمایي چې صحابي دی او جنتی دی چې مونږ وکتو بیا را داخل شو یو صحابي رسول ارشاد فرمایي چې او غالباً عبدالله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ والله اعلم صحابی فرمائی چې ما زړه دا اراده وکړه چې زه د دغه صحابی سره څو ورځې شپې تیر کړم چې د په ژوند کې کم یو داسې نیک عمل دی چې زه هغه راوباسم او هغې باندې مونږ هم عمل پرا شو چې ده ته د نبی پاک مبارک د جنت بشارت او زیر میلاو دی مونږ هم په هغې باندې عمل وکړو صحابی رسول فرمایي چې دغه صحابی نه ما اجازت وکړه چې صاحب زه تاسو سره یو څو شپې کور کې پاتې کېږم فرمایي چې بالکل ما سره پاتې شه یو ورځ دوه ورځې څو ورځې تیرې شوې نو چې کله روانېدو دا کم صحابي ورسره مېلمه شو تلاش ته پاره چې ده په زندګۍ کې کم یو داسې نیک عمل کېدای شي چې د جنت مستحق جوړ شو چې هغه وکتل نو هغه مبارک په ژوند کې داسې خاص نو منځونه د دغه چې کم صحابي ورسره ناست و منځونه هم وایي چې د مونږ منځونو په شان دي ذکر اسکار تلاوت تګ راتګ د شپې عبادت د ورځې عبادت داسې څه خاص ما ته ښکاره نه شول خو فرمایي زه چې کله روانېدم ما ورته عرض وکړو چې صاحب تاسو سره زه د دې دپاره پاتې وم چې ستاسو کې کم جنتی صفت موجود دی ښکاره شي خو ما ته ښکاره نه شو تاسو درې ورځې جمعات ته راغلی نبی پاک فرمایي دا جنتی صحابي دی خو دا ما ته راته ووایه چې داسې پټ کم یو عمل دی چې ما ته ښکاره نه شو او د هغې وجې نه ته جنتی هغه صحابي رسول ورته ارشاد فرمایي چې ما ته هم داسې اندازه نه لګي چې ما کې به داسې کم صفت وي خو صرف یو صفت دا ما کې دی شاید چې هغه ښکاري نه خو زما په زړه کې دی هغه دا چې زه بل مسلمان دپاره په زړه کې حسد نه ساتم د بل انسان د پاره په زړه کې حسد نه ساتم دا صحابي رسول ورته ارشاد فرمایي چې واقعي دغه عمل دی چې الله نبی په دنیا کې تاله درې ځلې د جنت بشارت درکو دا صرف او صرف دا وجه کېدای شي چې ته په زړه کې د بل مسلمان د پاره حسد نه ساتې زړه د ستا د حسد نه پاک دی الله پاک د دغه پاک زړه د پاره پاک منزل مقرر کو چې هغې ته جنت الفردوس او جنت اعلی ورته ویلی شي نو دوستانو خوش نصیب دی هغه کسان که هغه زنانه دي زما خویندې دي زما میندې دي چې بل مسلمان ته زړه صفا وساتې بل مسلمان ته زړه د حسد او د کینې او د بغز نه صفا وساتې دوستانو دا یو چند مثالونه ما تاسو په جناب کې وړاندې کړل وړه شان د ماخلو د مینه بعد مزید لږ د حسد په موضوع باندې وضاحت کومه چېرته زه یمه مونږ سره اوسئ د ماخلو د مینه بعد دوباره راسو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ تاسو ذہن یو سوال به همیشه د پار راضی چې اے رب کریما زه عمرې له لاړ شم دعا مو قبول نشي او اے رب کریما تهاجدو کې درته ژړا وکم دعا مو قبول نشي اے رب کریما دنیا وظیفې مو درته وکړې بیا هم دعا نه قبلیږي د چا د رشتې دعا وي د چا د کور دعا وي چا د بچو دعا وي چا د روزګار او د جاب دعا وي چا د یو ځای نه د بل ځای د نه ټرانسفر کېدو دعا وي ډېر خلک دي دعاګانې تر دې حده پورې چې خلک عمرو له لاړ شي چې دې پاکستان کې خو قبولې نه شوې الله کور له لاړ شم ډېرو خلکو قبول هم شوې خو د ډېرو خلکو قبلېږي هم نه هغې بنیادي وجه څه کېدای شي پته شته دوستانو سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی د دریو کسان د خپل د دعا د قبلېدو امید د نه ساتي نبی پاک فرمائی درې کسانو دعا نه قبلېږي نمبر ون آکل الحرام هغه انسان چې کم یو انسان حرام خوري حرام د بل حق خوري
اغه انسان د دات امید مساده چې ما دعا به قبول شي عمره لاړو خو دا پتن لګی چې چا په پیسو لاړو خپل ویو کنا د بل چام په کې د شریک وي کچره تا صرف د کورنا تر ایئرپورټ پورې کوم پیسې وي او تا ګاډي لوور کې او پیسې د لوور کې وې رسولې او هغه پیسې د حرام وي او نور د ویزې ول ته خورګ هر څه د حلالو خو لیکن دا لګ سفر دم په حرام باندې وکړو په عمره کې که هر څومره مژاړې او فریاد کوي الله پاک د حرام خور انسان دعا نه قبلی دویم نمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د چغل خور انسان دعا نبی پاک فرمائی اللہ پاک نہ قبلی چغل خور په پختو زبان کې ورته آسان معنی ورکولی شو شیطان گر تا شیطان انسان دعا نه کوي شیطان مونږ چاته وایو شیطان گر مونږ ته وایو چې د یو خبره یو تا او د بل خبره بل تا د دې د پاره چې په منځ کې فساد جوړ شي یو خبره بل تا کول جایز دي ګناه پکې نشته خو په دین یت باندې کول شي اختلاف پیدا شي جنگ جګړه پیدا شي فساد پیدا شي کور ران شي وغیرہ وغیرہ اختلاف جوړ شي سره جدا شي روزگار سره جدا کی د شیطانې خبره کول شیطان گر انسان دعاګان نه قبلېږي عمره لچ لاړ شي او تا نیت دا هم وی چې په موبایل باندې رابطه ساتي یو ته یو سوا یو بیا بل ته په موبایل کې د حرم شریف نه د طواف په دوران کې په موبایل باندې کال کوي نو ټیک دی چې دعا قبلې دو د پاره راغلی خو ته چې کوم عمل کوي د طواف په چکر کې په موبایل باندې د یو خبره بل ته او د بل خبره بل ته د شیطانې د پاره نو ما خیال چې دا دعا به د نه قبلېږي لکه څنګه نبی پاک فرمایي او دریم نمبر چې زموږ د موضوع سره متعلقه ده نبی پاک فرمایي د چا په زړه کې چې د بل د پاره حسد موجود وي او حسد بیا رس کوم حسد څه ته ویلی شي د بل نعمت ختمېدل ختمېدو باندې خوشحالېدل یا د بل نعمت د ختمېدو د لرې کېدو د تباه کېدو د پاره دعاګانې غوښتلو ته حاسد او حسد ویلی شي نو څوک چې د بل په نعمت باندې خفه کېږي چې ترېنه لاړ شي زائل شي ختم شي دا انسان حاسد دی او دا حاسد انسان دعاګانې نه قبلېږي خواښې دعاګانې ټیک دی چې تهاجد له خواښې ضرور راوچتېږي خو لیکن د یو انګور سره یو روي او د بل انګور سره یې بره رویه ده یو سره حسد او بل سره محبت نو د تهاجد په دوران کې خو ضرور الله پاک فرمایي زه د اسمان نه آواز کوم نبی پاک فرمایي چې الله پاک آواز کې څوک شته چې دعا وغواړي چې دعا یې قبوله کړم خو په هغې وخت کې چې الله پاک آواز کوي او بیا هم د ما او د تا دعا نه قبلېږي پته لګي چې ما او تا کې څه چل شته ځکه دعا نه قبلېږي او هغه چل موږ ستاسو کې حسد وي یو انګور دا او هغه ډېره په ژړا او په فریاد باندې سر د الله په جناب کې نفلونه او ذکرونه او تلاوتونه خو لیکن د خواښې سره حسد ساتي یا د بل د خواښې یعنی بل د یور سره د اندرور سره حسد ساتي نو ټیک دی چې تهاجد لم راوچتېږي کاونټر یې په لاس کې وظیفې په لکونو باندې کوي خو لیکن نبی پاک اول نه فرمایلی دي حرام خور انسان چغل خور انسان حسدگر انسان دعا قبلېږي نه الله پاک یې نه قبلوي دا یو رکاوټ دی یو حائل دی یو کس دی هغه په د ځمکې نه بلا تشبیه او تمثیل بره بال اولی بره بال اولی اسمان طرف ته خو په کمره کې دی او د کمرې چت دی یو بل کس دی بل کس ته فیضا ده نو که یو لاندې نه انسان هر څومره تیز گزار کوي چې بره لاړ شي خو بره چت دی بره تلی نه شي دا بال که هر څومره تیز ولي واپس تیز په مغه رفتار باندې راځي ولې بره چت موجود دی دارنګې که زمونږ دعا هر څومره د تهجدو په وخت کې شي هر څومره د سورت یاسین د ختمونو او د قرآن کریم د ختمونو نه بعد شي د ذکرونو تلاوتونو نه بعد شي د درودونو او د وظایفو نه بعد دعاګانې شي خو لیکن بره چت دی او هغه چت ته حسد دی هغه چت ته چغل خوری دی هغه چت ته حرام خوری دی نو بره دعا زینه حائل موجود دی چت موجود دی الله پاک د مونږ ستاسو حامی و ناصر شي دوستانو نو دې وجې نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د حاسد انسان دعا نه قبلېږي نو مونږ دعاګانو د نه قبلېدو اول زما دعاګانې نه قبلېږي بیا ستاسو دعاګانې نه قبلېږي بس زړه کې او په ګریوان کې سوچ کول پکار دي زه د چا سره حسد ساتم آیا زه خو د خپل ورور سره حسد نه ساتم د مشر یا د کشر سره آیا زه په مدرسه کې زه استاد یم فلانکې مدرسه کې آیا ما خو به د استادانو سره حسد نه وي ما خو به د طلباو سره حسد نه وي آیا ما خو به د کور کې د چا وراندار سره حسد نه وي نو که چېرې زه هر څومره لوی مفتی شم او هر څومره علم ما سره وي خو لیکن زما په زړه کې چې ګند موجود دی نو هغه ګند بهر د قبلېدو والله دعا په زبان باندې نشي راوستی نو دې وجې نه دوستانو حسد یو بیماری ده
او دا بیماری څوک وړ نه غنی وړ د اون غنی ال حالان کی مونږ ورته توجه نشته ده دوستانو کچری مونږ مخ کې دا حدیث مبارکه او یو فیرست کو لاو کو نو مونږ ډیر زیات تفصیل طرف ته بیا لاړ شو لیکن صرف دومره بو وایم چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک یو بل حدیث پاک ته او دا حدیث هم مبارک کوم د انسان چې کوم اندرونی ضمیر دی د کې یو دماکه کې دا حدیث پاورې دو سره خو الله دې وکړي چې مونږ اسلام نصیب شي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یجتمع فی عبد فی جوف عبد الایمان والحسد الترغیب و ترہیب کے علامہ منذری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چے پزڑ کے دو سیزونه نشی جمع کے دے دو انسان پزڑ کے دو سیزونه کلم نشی جمع کے دے لکہ سنگا پیو لوخی کے اور او بنشی جمع کے دے پیو زے کے اور او بنشی جمع کے دے پیو زے کے شپا او رز نشی رات لے دارنگ نبی پاک فرمائی چے دا انسان پزڑ کے دو سیزونه نشی جمع کے دے الایمان والحسد د انسان په زړه کې چې ایمان وي حسد وسره نشي راتلی او که حسد موجود نو بیا ایمان نشي داخلې دی نو غرض دا د انسان زړه دا یو لوښی دی او په دغې لوښي کې بیا به د ایمان رڼا موجود وي او یا د حسد اور به موجود وي چې د ایمان رڼا وي حسد ایمان نه پرېږدي دغې زړه ته او که چېرې حسد موجود وي نو ایمان دغې زړه ته نه پرېږدي ګویا په ساده الفاظو کې به مونږ دا وایو چې ایماندار انسان حسدگر نشی کې دی او حسدگر انسان ایماندار نشی کې دی نبی پاک ایمان او د حسد دا د تضاد په صورت کې مونږ ته بیان کړل چې لکه څنګه ورځ او شپه یو ځای کې یو کس وایي چې نن ورځ او شپه دواړه دي نو دا خبره څوک مني څوک هم نه مني یو کس وایي چې په یو لوښي کې اور او اوبه جمع شوې دا چرته هم نشي کېدی یا داس یو کس وایي چې دا انسان مړم دی ژوندی هم دی داسې چرته نشي کېدی نبی پاک فرمایي چې دا شی نه چې چرته نشي کېدی نو دا هم چرته نشي کېدی چې یو انسان د ایماندارم وي او حسدګرم وي او یا حسدګرم وي ایماندارم وي چې څوک حسد په ګناه باندې ککړ دی هغه د ایمان په نور باندې نشي منور کېدی او څوک د ایمان په نور باندې منور دی هغه انسان چې دی دا د حسد په ګناه باندې نشي ککړ کېدی ها کچر مونږ استاسو غواړو چې زمونږ ایمان معیار هغه بلندې ته ورسیږي نو هغې د پاره ټول نه اول دا دی چې زړه کې به د ایمان رڼا داخله کې او حسد چې کوم نحوست دی دا به ترېنه بهر کې د ایمان په اعلی معیار باندې به انسان او د حسد چې کوم مونږه بله معنا کولی شو یعنی اخلاص چې د اخلاص متضاد شي نو هغه حسد دی نو چې زړه کې چې اخلاص وي د هر چا د پاره نو هغه انسان چرته حاسد نشي کېدی نو ځکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمان عالی شان دی لا یجتمع فی جوف عبد الایمان والحسد ایمان و حسد د یو انسان په زړه کې چرته جمع کېدی نشي حسد خو هغه ګناه ده چې شیطان په اسمانونو کې وکړه او آدم علیه السلام په بابت کې الله پاک حکم فرمایلو چې شیطان اس جد لے آدم آدم علیہ السلام تا سجدہ ہو کا نو شیطان اولنے پاسمانونو کے حسد گناہ پاسمانونو کے اولنے گناہ حسد شوئے دے چاگا شیطان کڑی واو شیطان اویل چی اس جد آیا زد سجدہ ہو کم دا اگا انسان سجدہ ہو کم چاگا دا خاوری نہ جوڑ دے او زد اور نہ جوڑی آیا ناری انسان خاکی انسان تا آیا ناری مخلوق خاکی انسان ته سجده وکړي دا نه سجده کېدی ځکه چې الله زه ستا اور نه پیدا کړیم آدم علیه السلام نه ستا د خاورې نه پیدا کړی کلم نه شي کېدی دا ولې دا خبره وکړه ځان معیار ته وکتل په ظاهره او آدم علیه السلام معیار ته او دا یې وکتل چې الله پاک ولا کومه لوړه مرتبه ورکړې دا چې ټول فرشتې ورته سجده کوي نو الله ولا د عزت نعمت ورکړو او په دغې نعمت باندې شیطان خفه شو چې ولې د فرشتې آدم علیه السلام ته سجده وکړي د الله په دغې نعمت باندې زړه کې حسد راغلو حسد نه بعد سجده ونه کړه شیطان الله پاک د جنتون نه راکوز کړو او ذلیل او رسوای کړو او رجیم او مرجوم ترېنه جوړ شو اسمان کې اوله ګناه هم حسد شوی خو چې کله ځمکې ته آدم علیه السلام رالو او په حابیل سره خور پیدا شوه ډېره داسې په ظاهره باندې بدرنګه خور وه د آدم علیه السلام لور
او حابیل السلام د آدم علیہ السلام بچے چې وروسته په تیر کال باندې قابیل پیدا شو نو د قابیل سره حسیندار جنې او خور پیدا شو او قانون د الله پاک داو د آدم علیہ السلام په شریعت کې چې په کم کال باندې کم خور او رور پیدا دی د دغه رور سره چې کم خور پیدا شوی دا روان کال باندې چې کم خور او رور پیدا دی نو دغه خور به د دغه رور سره نکاح کوي او دغه کشر خور به د دغه مشر رور سره نکاح کوي گویا مشر خور به د کشر رور سره او مشر رور چې دی د کشر خور سره به نکاح کوي د یو بل سره نکاح نشي کولای چې کله الله پاک حکم داو نو قابیل حسد وکړو د حابیل سره چې حابیل سره کوم جنې پیدا ده خیسته نه ده ما سره قابیل سره چې کوم جنې پیدا ده هغه خیسته ده نو زه به د بدرنګ سره نکاح تړم او دا حابیل به د خیسته خور سره نکاح تړي په دغې کشمکش کې راغلو او د حسد په اور باندې اوس وزیدو حسد شروع کړو تر دې پورې چې آخر کې حابیل قتل کړو او بیا دغه دغې خپل خور سره نکاح او تړل چې قابل قتل شي نو زبیر خپل خور سره غرض دا چې اسمان کې اولنې ګناه چې دا هم حسد شوی دا شیطان کم زی ته د حسد په بنیاد اور رسیدو دارنګ مونږ روان یو خو په هی ګناه قابل چې کله حابیل علی السلام قتل کړو قابل کم زی ته اور رسیدو حدیث پاک کې راضی پروی زمین کې اولنې ګناه خو حسد شوی دا خو اولنې قتل چا کړي قابل کړي دی نبی پاک فرمایي چې په روی زمین کې تر قیامت پورې چې څومره انسانان قتل کیږي په هر یو ناحقه قتل کیږي په هر یو قتل کې ګناه د قابیل ورسره شامل ده ځکه چې آغاز او ابتدا قابیل د قتل کړی ده نو لہذا قابیل قتل کړی په روی زمین کې قیامت پورې چې څوک قتل کیږي چونکه آغاز د قتل هغه کړی هغه ته به پوره پوره ګناه او برخه د دغې قتل ملاویږي نو قابیل کم ځای ته ورسېدو نن په بدو باندې یادیږي آغاز څه کړی و آغاز د حسد نه شوی و دارنګه شیطان چې نن هم په بدو یادیږي پرون هم په بدو یادېدو سبام زمونږ دشمن دی وجه دا ده چې هغه په اول اسمان کې اولنی ګناه د حسد کړی وه نو د دې وجه نه دوستانو مونږ تمهیدی کلماتو نه کچره خبره یو راوچته کو دلته فیډ کو هغه دا چې مونږ روزمره زندګۍ کې ډیر کارونه د کړو واله دي چې هغې باندې ثواب ملاویږي ډیر کارونه دي چې هغه د نه کړو واله دي نو نه کړل یو جرم ځان ساتل دی او بل ګناه موقع ملاو شي نو هغې نه ځان ساتل کې اجر او ثواب ملاویږي نو په هغې ګناهونو کې چې الله ته مونږ منع کړي وو په هغې ګناهونو کې حسد هغې ګناهونو نه شمارلی کیږي چې مرحله په مرحله او قدم په قدم باندې دا ګناه مونږ ته مخامخ کیږي که نه کوو د جرم نه بچ کیږو او که نه کوو الټه مونږ ته اجر او ثواب ملاویږي خو که چېرې کوو یې نو په اولنۍ ګناه په آسمان کې شیطان څه حال شو او اولنۍ ګناه حسد په ځمکه کې شوی وه د قابیل څه حال شو نو کچری مونږه به ذات خود د خپل نفس اصلاح کول غواړو نو دا خواښ انګین دی زه ځکه یادومه چې دوی ژوند سره خپل مینځ کې دی او دارنګې د کاروباریان زه بار بار مثال کې ځکه یادومه چې زمونږ ژوند د پیسو سره دی او پیسو د کاروباریانو سره تعلق ساتي نو لحاظه کچری مونږه خپل ژوند کې د حسد د دغې بدې ګناه نه مونږ ځان وساتو امید لرم چې الله پاک د مونږ ستاسو په ژوند کې ډیر سکون نازل فرمایي ما عرض کړو پروګرام په اول کې چې دا خبرې خو ډېرې زیاتې د احادیثو لیست او د فهرست ما سره موجود ده ډېر تفصیلي دی خو زه به راشم د پروګرام اخر طرف ته هغه دا چې دا حسد پیدا کیږي د سنه علما لیکي چې حسد د ټول نه اول چې پیدا کیږي نو دا د یو انسان د بل انسان سره نفرت وي نفرت توجه نه دا حسد پیدا کیږي نفرت چا سره چې مونږ زړه کې نه لاګي څوک چې مونږ خوښ نه دي نو د نفرت توجه نه انسان د بل سره حسد شروع کوي چې چا سره نه لګي نو هغه په نقصان باندې خوشحالیږي او په خوشحالۍ باندې هغه انسان خفه کیږي ظاهره خبره ده د نفرت تقاضا دا ده اوس مثلا مونږ عمده وایو چې مثال طور پر زمونږ دشمنان مثلا په هندوستان کې
هندوستان کې خپل منځ کې اختلاف سره جوړ شو خپل منځ کې تباہ او برباد شي نو مونږه والے زکه چې مونږه غوي سره نفرت ته سو جن نفرت ته د هندووالي وجنم او د کشمیر د وجنه هم چې کشمیر کې د ظلم راغست نو کچر خپل منځ کې تباہ او برباد شي نو پاغي باندې خوشحالي ګولي زکه چې مونږه غوي سره نفرت ته دارنګ د نفرت ته وجنه بل مختص اختصار سره رسکومه د عداوت دشمنه د وجنم حسد پیدا کی مونږ یو چا سره دشمنی وي اغه د وجنم پیدا کیږي او بل دا چې علما لیکي چې د دنیا داري د وجنه او د سیاست د منصب د وجنه هم انسان بل انسان سره حسد پیدا کیږي لکه څنګه زمونږه لیډران تاسو په نیوز کې ویني چې د حسد په بنیاد باندې سومره د جاه او جلال په بنیاد باندې منصبونو په بنیاد باندې سومره یو بل سره حسد کیږي غرض مدا دوستانو حسد یو سنگین ترین ګناه ده د هر چا د پاره ول ما د پاره بیا بل د پاره الله پاک دې عمل کو توفیق نصیب فرمای او دوستانو په اخیری جمله کې به زده وایم چې د حسد نه د بچ کېدو د پاره س عمل کول پکار دی چې مونږ د حسد نه بچو هر مونږ نه بعد درې درې ځلې سورت فلق او سورت ناس وایي قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس ځکه چې په دې سورتونو کې د حسدګر انسان نه د پناه دعا غوښتل شوې ده حسد نه د پناه دعا غوښتل شوې نو چې هر څوک د مونځ نه بعد په دینیت باندې چې زه حسد نه بچ شم سورت فلق که یو ځل وایې که دوه ځل وایې زیات نه زیات درې ځل وایې په دینیت باندې چې زه د حسد دغې لوی تباه کن گناہ نہ بچم ان شاء اللہ رزدغ انسان رب اللہ پاک دا حسد نہ بچ کی آخر کے بدا دعا اوچی یا رب العالمین مونگ کم حسد کرے دے مونگ کم چاس چاس را حسد کرے اللہ پاک دے مونگ گناہو نہ معاف کی او مزید پشوند کے دا اللہ پاک دا غی غٹے و برائے گناہ نہ مونگ محفوظ ساتی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین